راځو لایر منیو ته. لایر منیو څه کار کوي؟ اول نیو دی یو تصویر به راخلاص کړو. دا تصویر دی. نیو لایر فقط یو لایر موږ ته اضافه کوي. اوکې کوو. دلته لایر اضافه شو. کنټرول زد لایر د بین وړو. لایر فرام بک‌ګراوند پخپله د بک‌ګراوند په لایر راته تبدیل کړه. هغه بک‌ګراوند به د ګروپ څخه خلاص کړي په یو لایر باندې آزاد شو. ګروپ یو ګروپ راته جوړ کړه. ته ګروپ جوړ شو. کوم لایر شی نشته پکښې کې یوازې ساده ګروپ. زه ورته وایم چې دغه لایر دپاره یو ګروپ را جوړ کړه چې دغه لایر پکښې کې خوندي شي. ګروپ فرام لایر اوس هغه لایر په ګروپ کې شامل شو. لایر کاپي ده. یو کاپي بله هم ځینې راواخله. یوه کاپي بله ځینې راواخیسته. لایر کټ دی. یو ساحه سلیکټوو او لایر کټ کوو. کنټرول زد دا خلاصو. بل ډپلیکیټ دی. ډپلیکیټ لایر هم فقط کاپي ځینې اخلي. که چیرې لایرونه ډېر 4 یا 5 لایر ټول انتخاب کړه، ډپلیکیټ کړه، ټول په یوه پلا درته کاپي کوي یا ډپلیکیټ کوي. 2 لایره ځینې جوړوي. یو لایر 2 لایره کوي. اوس دا 2 لایره دي. کنټرول ونیسه، دواړه سلیکټ کړه، ډپلیکیټ و د 2 پر ځای 4 درته جوړ کړي. همدا هم ورسره سلیکټ کړه. 8 ځینې جوړوي. د دې لپاره پکار کېږي بعضې ځایو کې داسې ځایونه راځي. یو بل تصویر هم راوړم. یو داسې تصویر چې وریځ ولري. دلته دا وریځ راخوا. کنټرول سی کاپي. کنټرول وی. یو لایر دی. لږ څه اندازه ورته کوچنی کوو. لږ به یې سر کوو. layer duplicate دواړه انتخابوو duplicate اوس څلور سره انتخابوو. اوس که چیرې غواړې لږ څه رنګ ورته تیز کړې هم یې اتومات دلته هم تیزولی شي او د دې لارې څه هم کیږي. دلته چې فقط ډپلیکیټ ووهه خو نور لایرونه له بینه مه وړه پر هغه ځای پراته یي. نور یې هم پسې ور ډپلیکیټ کړه اتومات شکل دوی خپله یو رنګ تیزوالی راوړي. لایر همداسې د ټولو لایرو لپاره یو ګروپ راته ایجاد کړه. ګروپ فرام لایر اوکې دا لایرونه ټول په ګروپ کې شامل شو. اوس که ګروپ هایډ کړو ټول هایډ کېږي.
ډیلیټ دی ډپلیکیټ لایر یو لایر به جوړ کړو یو به بل هم جوړ کړو 3 لایره دي یو هایټ کوو دا یو ډیلیټ لایر دا دغه لایر درته ډیلیټ وي او دا بل هایډن لایر دا چې هایډ سوی دی دا لایر راته په ډیلیټ کړه هغه د بینه ولاړی دا بل هم کولی شو د بینه ویسو دینم لایر دی فقط دلته نم هم ورکولی شي دا نم شو دینم لایر کې دومره استعمالیږي لکه خطه کې چې ډېر استعمالیږي کولی شي یو رنګ چوکاټ ورته جوړ کړي داسې شکل شو کولی شي سټایل یې نور هم تغییر کړي د لایټ سټایل له لارې څخه ډراپ شاډو او سایه هم ورکړه کوم طرف ته ورکړئ هغه طرف به انتخابوئ لږ څه خامه تیزه همداسې دلته نور ډیزاینونه هم شته کم یو د خطر ډیزاین هم ورکوو په دې کې ډېر ډیزاینونه شته فقط چې بیا ډېر ښه نتیجه ورکوي افغانستان لږ څه غټوو لایټ سټایل ته راځو ډیجیټل لایر انتخاب دی د خط سره یو رقم دی هم اړوي دا د لایر سټایل موضوع ده په دې کې فقط هر یو چې انتخابوئ خپل سیټینګ یې ورته کوئ سیټینګ یې ډېر ساده او اسانه دی په خپله هغه شکل درته په هماغه ځای باندې درښیي چې نتیجه دې څه شول نتیجه خپله در معلومیږي د خپلې خوښې رنګ او ډیزاین جوړ کړه ډراپ شاډو دی چې د سایې لپاره استعمالیږي داسې نور پاترن دی ګارډینر دی هر یو چې د خوښ وو هغه استعمالولی شي لایټ سټایل سو سمارټ فلټر دی کنټرول زد سمارټ فلټر اول په فلټر کې کنورټ سمارټ فلټر ته ووالو او بیا یو فلټر ورکوم مثال داسې ورڅغټ سمارټ فلټر کې اوس ډیسیبل کولی شو ډیلیټولی شو ډیسیبل او کلیر دا به یې وړلی شو نیو فایل لایر دی کنټرول زد دا ساحه انتخابوو ډول رنګ چې یو خوښ وي ورکولی شي بیا دلته په سټیو پیل لږ څه راکم کړه خپلې خوښې رنګ ورته انتخاب کړه کنټرول زد ګارډینیټ یې هم داسې
یو شکل رنګ ورته انتخاب کړه د خپلې خوښې اوکې کړه لږ څه کړه زیات کړه کنټرول زیډ پټرن دی پټرن کې هم هغه کم خطونه یو شی چې موږ مخکې پکښې ثبت کړي وو هغه هم درته راخلاصوي او نور ډیزاینونه هم کولی سي چې انتخاب یې کړې بیا لږ څه کم یا زیات کړه کنټرول زیډ نیو اډجسټمنټ لایر دی نیو اډجسټمنټ لایر هم موږ مخکې په ایمیج منیو کې وویلې چې څه کار کوي ایمیج منیو کې ډېر ساده او اسانه دی دلته هم هغه کار کوي فقط په دې نورو ویډیوګانو کې بیا تعقیب کوي د هغه تصویرانو لپاره چې هغه زاړه تصویران وي پخوانیو کامرو خړ یا پیکه رنګه تصویران وي هغه د اوسني رنګ ته چې راړی بیا د دې لارې څخه د دغه اډجسټمنټ له لارې د نیو اډجسټمنټ له لارې راوړي د دې لارې څخه نه راوړي یعنې دلته موږ نشو کولی چې هغه تصویر ته د خپل خوښې رنګ ورکړو هغه خپل د خوښې مطابق جوړ کړو د دې لارې څخه بیا راړی نو په دې نورو ویډیوګانو کې چې عملي کار مو ترسره کړی دی په هغه کې تعقیب کوي بل لایر کنټاکټ آپشن دی یو shift راخو لایر کنټاکټ آپشن دلته باید چې shift انتخاب کړو لایر کنټاکټ آپشن کې اوس کولی شو دې ته هم مختلف رنګ ورکړو چې خوښ مو بیا دلته لږ څه کم او زیات کړئ کنټرول زیډ لایر ماسک دی لایر ماسک یو تصویر بل هم راوړو لایر ریول آل دلته ګارډینیټ ټولز انتخابو بلاک او وایټ انتخابو دی اوس په خپله مکس کېږي د هرې خواص چې وغواړې مکس کولی سي یو تصویر په بل تصویر کې داسې مکس کولی سي ډیلیټ که چیرې غواړې چې په دغه سیسټم کې ثبت سي نو دی خو لا تر اوسه پورې نه دی ثبت نو بیا به اپلای ورته وایه فقط هاید دی ریول دی هاید دی پرام ترانسپرنټ دی چې ساده سپینه ورقه ځینې درته جوړوي اپلای دی ډیلیټ دی ډیسیبل انلینک دی کوم داسې خاص شی نشته پکښې اپلای کوي اوس مکس کنټرول زیډ بل ویکتور ریول آل دلته به دا انتخابوي راځو د خپلې خوښې شیپ انتخابوو دلته به پټ انتخاب کړي اوس هغه نور تصویر ټول له بینه وړي یوازې هغه ستا د خوښې مطابق هغه شیپ درته پرېږدي دا هم دغسې هاید دی کرنٹ فونټس دی ډیلیټ دی انیبل دی فقط د بینه وړل او راوړل او لینک ورکول